پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. بس د بچی د کامیابۍ د پاره ځان خاورې کړي. زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کړي. پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. بس د بچی د کامیابۍ د پاره ځان خاورې کړي. زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کړي. غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي. په 80 روپۍ د خوړ نه ګېډي پورې هم وړي. غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي. په 80 روپۍ د خوړ نه ګېډي پورې هم وړي. او د مزدورۍ له پاسه 100 خبرې نورې هم وړي. پسوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي. دی غم له نه ورکوي په خپله سرببر ګرځېږي. او بچی به موړ ساتي په خپله به نهر ګرځېږي. پسوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي. دی غم له نه ورکوي په خپله سرببر ګرځېږي. او بچی به موړ ساتي په خپله به نهر ګرځېږي. الله ته جاړي چې د ده نه غټ انسان جوړ شي او د عالمانو بزرګانو قدردان جوړ شي. ارمان یې دا دی چې دی حافظ القرآن جوړ شي. خو زوی کمبخته چې زلمی شو نو نخرې شروع کړي. په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کړي. او بعضې کارونه خلق ډېر بې اندازې شروع کړي. په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي. د خوشو تشو سره ګرځي هم نشې به کوي. غریبي نه کوي د خان ملک پیښې به کوي. په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي. د خوشو تشو سره ګرځي هم نشې به کوي. غریبي نه کوي د خان ملک پیښې به کوي. دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني. د مور عجزې او بېوسې مینت هم نه مني. غفلت کې سر وي او ذره انسانیت هم نه مني. دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني. د مور عجزې او بېوسې مینت هم نه مني. غفلت کې سر وي او ذره انسانیت هم نه مني. د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي. زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي. د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي. زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي. مور پلار مجبوره کړي د زړه نه یې هیرې وباسي. بیا یې یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره. په زندګۍ کې بیا لاړ نشي د سکون په لاره. همیش روان وي دا کمبخت بیا د بیلتون په لاره. بیا په ځان پوهه شي خو وخت پرې د بهار تیر وي. لاسونه مروړي خو په ژوند باندې یې وار تیر وي. د چا اقرار ته وي محتاج خو هغه اقرار تیر وي. د دعاګانو ژبې نه خوځي بیا خاورو لاندې. دا دنیا هیره وي قسم په خدای د خاورو لاندې. بیا به څه یاد کړي هغه خواران تا خاورو لاندې. د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې. بیا پس له مرګه یې درنوي سله ژړا باندې. خدای خفه کېږي په ایمان په دې غوغا باندې. د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې. بیا پس له مرګه یې درنوي سله ژړا باندې. خدای خفه کېږي په ایمان په دې غوغا باندې. انوره بس کړه نور د غم بیتونه مه جوړوه. بس کړه په زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه. بس کړه نور د غم بیتونه مه جوړوه. بس کړه په زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه. په زوړ پر هر د چا دوبار غمونه مه جوړوه. په زوړ پر هر د چا دوبار غمونه مه جوړوه.